حدیث روڑے دے دا عائشہ رضی اللہ عنہ قالت اگداوی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفنا فی ثلاثة اثواب یمانیہ بیض سحولیہ من کرسف لیس فیہا قمیص ولا عمامہ. دا حدیث متفق علیہ, حدیث تے پر صحیح بخاری سے مسلم کشتی وی چی عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پدری کپڑو کی کفن ورکڑے شیو او دا دریون کپڑی دا یمن وی سپین رنگی وی او دا سحول دا علاقی وی یا سحول دا علاقی چی دا یمن کی علاقو مشہور دا غزین بدا کپڑی راتلی من کرسف دا وڑینا جوڑا شیو کپڑا او پا دی دریو کپڑو کی پٹکے او کمیس نو, یعنی دا دینا پا کفن کی پٹکے او کمیس نشتی خدا کا دری کپڑے. نو دی حدیث کی دیری مسئلی دی, اولنی مسئلہ کا دادا چھے رب العالمین سمر عزت ورکڑے دے دی خپلو بندگانو تا چکر دا بندگان دا گا پلار او داگه پا دین روان شی, نو عزت صرف پا داگه وقتی نده چی کل ده جونده, بلکه کل چی مرشو نو هم ده عزت منده. ولقد کرمنا بنی آدم, اللہوی ما دا آدم بچول دیر عزت ورکڑه, نو پا آغا عزتونو او احساناتو که یو داده چی رب العالمین دا طریقه خوالی دا و شریعت کی چی کلا یو انسان مڑی شی نو آگه تا با کفن ورکڑے کی او دا عزت تے دا مڑی چی دے پا پڑھ کی او دے دا خلقو دا نظرونو نا پڑھی. بیدل تا بگی دا مسئلہ دا چی دا با سپینی کپڑی سنت طریقہ دا دے چی مڑی لبا کفن دا پا سپینو کپڑو کی ورکی, او چی سنت ویلی شی مانا دا چی دین علاو بدرن سرے جائز دے. کئی او مڑی تا مثال کیا پا زیڑ کفن کے پا شین کفن کے پا تور کی کفن ورکڑی شی نو سحرج پا کی نشتی, یا دیسی سپینہ کپڑی چی پائی کے پٹی یا نخی ہم سکھا برانا دا خسونت تری قدر چی دا بتکی سپینی کپڑی درے. او حدیث را روان دے چی پائی کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرہ کڑی دا سپینی کپڑی آگون دے دستا سغور کپڑی دا او پا دی کے مڑی مخاکا ہوئی, نو دی سپین رنگ کی دا کمالی دی سر سڑے خیستم خکاری او پا دی کیا جزیمی او بلده چی دا سپین کپڑا گندکی گی زر نو اینزی بے. کم سڑے چی سپین کپڑی استعمالی دی دا کپڑو دیر خیل ساتی او وخ پوخ دی دا کپڑی اینزی رینزی, او دا کم سڑی چی رنگین استعمالی اب تو بکیم تیرش او بینتی مروانی او کپڑی خگندشی او دوی خلکو توی پتن لگی, زکر سنت تری پیدار چی جوندی دی هم سپینی کپڑی استعمالی او ملو دا پار هم کفن پا سپینو کپڑو کی ورکول پا کار چی. دلت دا فائدہ چی اوی دری کپڑو کی کفن ورکڑے شیر دوست اگده مسئلہ دا کنونگ با حاصل ذکر کو چی سڑی لبا پسو کپڑو کی کفن ورکے او سنگا او خزو لبا پسو کپڑو کی کفن ورکول واری او سنگا. دا حدیث خواہ واضح حدیث تے بسی بخاری سے مسلم کے دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا پا دری کپڑو کی کفن ورکڑے شیر. دی حدیث مقابلہ نور حدیثوں نہیں شکو لے, لیکن صحیح بخاری صحیح مسلم کی کم حدیث رہے شہ نور نظر ہوئی
او بعض حدیثون دی سشتی چاگه کمزوری سندن او بعض خبری دی سری چاگه صرف دا مولیانو او دا فقهه و خبری دی باقی دلیل هم نیشتی که توسته یادی تیرشیو درس که ما دا خبر ذکر کرده و چی کفن پسو قسمه پدری یو دا زورت کفن دی زورت کفن سمره چی سمره ای سمره ملاوش دوی ماغ کفن دی چاگه کفایی یعنی کفایت که پوره دی آگه سو دی آگه دو کپڑی دی زکر بیام بار بار دیتا ہم چی دلی کلی نیز ما بخبر نپوئے گی او دریم سنت طریقہ کفن آگا دری کپڑی دی نو دا سلی دا پارا کفن آگا دری کپڑی دی سپینی کپڑی دری بعض علماء دا خبر ذکر کرده خدا دلیل پر لحاظ سر کمزوری دا وی دا دری کپڑی با دیسی چه یو با دا بڑی نا دا خپو پوری نو دا با دیسی چه لگه دا پرتوک یو با دیسی چه اقا با دا سر نا یا دا سٹ نا دا خپو پوری نو دا با دیسی لگه کمیس او دری ما کپڑو با گٹا کپڑی چه اقا با دی طول بدن رتاوش دیتا پر بس دلیل نے استدلالات کی خدا سے مضبوط ندی صحیح خبر او مضبوط خبر اگر دکھا دا چھ پا درے کپڑوں کی کفن اور کول پکار دی او دا درے ونہ کپڑے با یو شانی ساد دری لفافے بس ہر کپڑا با دوم رہی چھ دا ٹول بدن پا کی پٹھی گی دا طریقہ دا او دا آسان طریقہ دا ام دا کراجح طریقہ دا اگر کدا بلا طریقہ بانے کسو کفن اور کیسا ناروا ندا کفن پا دی کپڑو کی مرکولش دا انسان چی اغسطی چی زورت را پیخشی که نا او نور سنی او پا دی کپڑو کی کفن ورکی دا چی گندلی شیوی دی او لستونی پکی دی او غال پکی دا پا دی کی مرکولش مقصد دا مڑی پتھول لی چی زورت را پیخشی نوم دی کی مرکولش خود سنت طریقہ دادا غور طریقہ دادا چی دری کپڑی دی سپینی دی او سمر دی یوشان وڑی وڑی دی چی طول بدن نراتو شده جواب دی دری کپڑی ہر کپڑ دا بدن نراتاوی گی دا طول بدن نا او دی سر سرم زیادی کی گی اخپو سرم زیادی کی گی دا طریقہ دا او ملی دا کفن اور کولو طریقہ دا غسل پوری من خبر زکر کرده و بیا دا غسل دا زینا کم زکی چی غسل اور کرده شد دا کٹنا دا رڑولو طریقہ دی بارک کم خبره شد دا دریون کپڑی با پیو بل دا پاس سوا چی او پا منز منز که بوتا خوشبو و لگه پا منز منز که بوتا خوشبو و لگه او دا ملی با پی کی خودش نن سبا دا طریقم کئی چی دے مڑی تا دا عورت خواہ کی یعنی دے ٹوٹی نلان دی دیز کو تا جدا کپڑا چولے کی گی او بائی کم خوشبو لگولی کچر تا دا بدن نیسو زین چی دا باقی کفن پی نسخا کی گی دی کم سحارا جنشتی دا بکوا چولے شی دی کی سحارا جنشتی چی کل مڑے پا کفن کی خودے شو بلکل سیده به سمله بلکل نه چیز سملو او ده کفنونو پا منز که با خوشبو و لگو لیش نو ده کفن یو طرف ده خی طرف نو بشورو که خی طرف پر آواره بیا ده دقی کفن گس طرف پر آواره بیا ده بلغ خی بیا گس بیا خی بیا گس او دیسی بر آواره چه خد آقه ده بدن پوری مضبوط راتاوش ذکر دا کار دا آغا چایی چا آغا پویی گی پا دی بانده آغا ماهره او پا دیسی قسم حالاتو که یا وقتونو که دا آغا او سره نگره وده که دیس سره دو درو چی آغا پویی گی نا او زرم کم زوره نو دی کار خ خراب که دیسی تیم که پو انسان پا کاری پا دین بانده پویی دا سری پا دیسی که نا پا هر زی که دا سره کامیابی کدی منزه تا ارمخ کی کو دیده لمونس کئی کدی خدبه تا ارمخ کی کو خدبه کئی
کدی لاسنیوی لبوتو خیسته لاسنیو کئی کده مړی د غسل او د کفن طریقه رااله دی به پوهیږي، کده خښولو طریقه رااله دی به پوهیږي، که جرګه رااله د ده په شان خبرې څوک نشي کولی، که د دو کسان ورانی د ده په شان صلح څوک نشي راوستی، که د بی مسله یي نو دی به پوهیږي، که د وړو د تربیت مسله یي دی به پوهیږي، که د ښځې سره د ژوند د تېرولو طریقه یي نو دی به پوهیږي، ملګرو سره ناسته پاسته دی به پوهیږي، الله سره معاملات دی به پوهیږي. دا ټول نه درون او قیمتي انسان دی چې په دین باندې پوهیږي. که ډاکټر یي، که انجینیر یي، که سیاستدان یي، که ساینسدان یي، که کروڑپتی او لکپتی، نو دی په ډېرو ځایونو کې دیسي چې د خبرو چل ولم نه ورځي، په ډېرو ځایونو کې دیسي چې دله د خبرو چل هم نه ورځي. سره د ډېر تعلیمه سړیتوب، پوهه، عقل د اصل د الله په دین سره راځي. او که چېرته دنیاوي تعلیم سره سړیتوب راتلی په سړي کې که نه، او عقل او خیارتوب او پوهه، د یهودو نصارو به د ټول نه زیات پوهه و. بیا او ته لاړ شه د هغوی ملکونو ته، ځناورو په شان د هغوی ژوند دی، نه مور شتي، نه خور، نه پلار، نه عزت، نه حیا، نه غیرت، نه سړیتوب، نه مشر کشر. سپینګیری دله تنګی، زنانه په لاره تنګی، ماشوم تنګی، خودکشیانې هلته یعنی په ورځ کې سوونو کسان ځان ته پنسی اچوي، یا ځان ولي په تماچه باندې، او یا ګولۍ خوري، زهر خوري او ځان وژني. زیناګانې، اجتماعي زیناګانې په لاره باندې، که جنۍ یوازې روانې د هغې سره زیناګانې، که ماشوم روانې هغه د هغوی نه نهی بچ. سره دی چې ښه تعلیمونه یې کړي دي او ښه ټیکنالوژي او هر څه ورسره شته، نو سړیتوب، پوهه، هوښیارتوب، عقل، درنوالی د اصل په دینداری سره راځي. انسان کره دینداری او د الله په دین پوهوي که نه، نو دی په دې خبرو باندې ورسي او پوه وي. کله به داسې سړی وینې ښه ډېر عمر به وي او ښه تجربې به وي، سپین ګیری سړی به وي، دی چې مجلس کې کینې ګډې وډې وایي سره دی چې ډېر عمر یې تېر کړی. او کله به داسې کس وینې چې کم عمر به وي، عمر به یې ډېر کم وي، خو دیندار یې، په دین پوه وي، د هغه خبرې چې واوري هغه د دې سپینګیري په شان که سل نور راشي هغه دې خبرې نشي کولی. نو په دې سړي کې عقل نه راځي چې عمر یې زیات شوی دی او جی تجربه ډېره، چې تجربه ډېری او وخت ډېر تېر کړی او نه الله پېژني نه پیغمبر پېژني، دیم پوهه نه دی، دیم په خبره نه پوهېږي. او ځکه اکثر د جرګو مرګو والا چی په دې ملک والا کوکي دی چې دله جرګه کوي، فیصله کوي، نو ښه ناروا فیصلې پکې دله کوي، بلکې جیب کې ورته یو څو روپۍ واچو هر څه تله راړئ. همدقه سپین ګیری د تجربې والا چی دی که نه، زما دا خبره غلطه ده؟ دسې پکې نه یو کریټ مڼی ولویس هر څه دله راړئ بل طرف ته، دقه تجربې والا چی صفت والا کېته. دغه سړی دا په کلي کې چې په جرګو مشهور دی، یو څو روپۍ ورته کېده بیا وګوره. همدقه سړی دا چې وایي چې سپین ګیری چې دی دې خپري مسله به ټوله ستا طرف ته راړي اګر که ته ظلم کړی. څه شوه پوهه؟ پوهه هغه دا ده بنیاد، ځکه علما وایي، سلف صالحینو به دا وي، وایي بنیاد د پوهې دا دی چې یو سړی د الله نه هېرېږي. دا د پوهې بنیاد دی. ښه، یو سړی دی دینی علم ډېر کوي، لکه کتابونه وایي او د علماو سره کینو د الله نه نه هېرېږي، دیم نه پوهېږي. ځکه چې کله دی د الله نه نه هېرېږي، هده چې څه زده کړي دی په هغې عمل نه کوي، نو دیم پوهه نه دی. پوه خو هغه انسان دی چې په یو مسله پوهه دی او بیا څه کوي، عمل کوي. بې د عمله دا پوه هم څه پوهه نه ده، ځکه چې هغه پوهې تا له دومره فایده در نه کړه چې ته پې عمل وکړي، نو ته به نورو ته څه وکړي. نو بنیاد د علمونو څه دی؟ د الله نه یره. بنیاد د علمونو هغه د الله نه یره ده، چې د الله نه یرېدي که نه
نو دا کم دین چې ته زده کې په دې به عمل وکړو چې الله نه هېرېږي. لکه اوس دلته موږ ناست یو بیانو مشر الله دا وي او پیغمبر دا وي الله دا وي پیغمبر دا وي. یعنی څوک دا ګارنټي راکولی شي چې دا ټول چې څومره اوري او څومره ورته ناست دي او څومره یې دا ټول په عمل کوي؟ نه. دا بیا دې پورې تعلق ساتي چې دا اورېدونکي او ناس خلک څومره د الله نه هېرېږي. نو چې کمې او زیات د الله نه هېرېږي دی په خبره باندې عمل کوي. که داسې په کې چې هغه په زړه کې د الله یاره نه وي، دی صرف اوري مسله زده کړه فقط، خو دې زده کړې ولې دومره فایده م ورنه کړه چې دی په خپله عمل وکړي. نورو ته به یې څه وښیي او نور به د دې نه څه متاثره شي. نو دا خبره ما دا کوله په داسې موقعو باندې کم سړی په کار راځي چې د الله په دین باندې پوه وي. نو کفن ورکولو طریقه دا ده، بیا به د سر طرف ته چې کوم کفن زیاتی شوی دی د خپو طرف ته دا به راتاو کې، او د هغې نه به چیرله وړه کپړه هغه به جتاو کې، او په منځ منځ کې هم د کفن په منځ کې هم، یا د خېټې خوا کې یا د سینې په خوا کې او بل د زنګون په خوا کې، داسې به چې یو څو کپړې تاو کې او هغې له به داسې غوټه ورکړي چې هغه سسته غوټه وي چې بیا په قبر کې کولاویږي. د زنانې د کفن په باره کې د علماو په منځ کې اختلاف دی. بعض محققین علما دا وایي وي د زنانه او د نارینه په کفن کې هېڅ فرق نشته، ځکه چې کوم حدیث کې فرق راغلی هغه سندن کمزور دی. نو د نارینه کفن د زنانه کفن هم دقه نارینه دی په شان دی، درې کپړې دي ټول بدن پټی. او اکثر علما دا وایي دې باره کې آثار هم شته چې د زنانه کفن دا پنځه کپړې دي. د زنانه په کفن کې غوره طریقه هغه دا ده چې پنځه کپړې استعمال شي. ولې پنځه او دلته درې؟ چې پردې ښه وشي. شریعت د هغې زنانه د پردې خبره کوي چې هغه مړه ده، او چې ژوندۍ د هغه ووي کله بعض وایي مخ پټول لازم نه دي، او څوک وایي دا قسمه برقه استعمالوه او خیر دې داسې ضروري نه راوه. اجي اصل پرده ویلې دغه په کار دی دا زړه. که چاته وایي ږیره پرېږدي وایې دلته ایمان په کار دی، دلته راشه وایي څومره ږیر وهلې ته وخیم دروغ وایي. دا یوه ښکلې خبره ده، یعنې ږیره پرېږده راشه څومره ږیر وهلې ته وخیم دروغ وایي. پنسی د ګیټونو بره ساته، نارینه دپاره پنسی د ګیټونو لاندې ساتل د ګناه کبیره ده. اصل وي دلته ایمان په کار دی، راشه وي څومره توکم پنسی د ګیټونو بره دي وي دوکې ورکي. که زنانې ته پرده وکړه وایي پرده د زړه په کار دی، چې زړه کې دې څه نه وي هېڅ هم نه کېږي. او چې زړه وي خراب وي که نه، نو دا زنانه وایي په پرده کې هم ګناهونه کوي. دلته یو دا خبره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته ولونو ته الله قرآن کې دا وایي چې په ځان باندې غټې غټې صادرې راواچوي. د دې پاکو زنانو په باره کې به څه ویلې؟ دوی زړونه څکاو. دویمه دا خبره یاده کړه، که چېرته دا تله دې ولګوله چې ایمان زړه کې پکار دی، زړه کې پکار دی، خو دا ټول دین پرې دی. ایمان کوم ځای کې پکار دی؟ زړه کې. منزل ولې راځي؟ څه له مونځ کې؟ خو ایمان زړه کې ساته، کور کې پرېوځه که سله ته دعاګانې غواړې د الله نه، خو ایمان زړه کې ساته که نه؟ سله ته الله ته سجده لګې، ایمان زړه کې ساته. سله ته دا وایې چې دا حرام دی او دا حلال دی او دا کوه او دا مه کوه، دا ټول یو طرف ته کوه، بس ایمان زړه کې ساته. دا بیا ناشنا ایمان دی چې صرف زړه کې دی، د زړه نه بهر ته نه راوځي. دا ناشنا ایمان شو. ټول دین وای پرېږده او بس ده کوای چې ایمان زړه کې پکار دی. نو وای وروره ستا د زړه د ایمان نه خو عرش والا خبر دی، زه چې څه خبر یم، زه خو به ظاهر ته ګورم او د هغې مطابق به فیصله کوم. کله چې د چا په باره کې ووایې چېرې یو سړی مې ولیدو
دا سیدیر دیندار نه کاری دو دا باز دا پسی را گرم شی نو نو تسنگ وی چی دیر دیندار نه کاری دو رو رو گیره نو پسیر توپی نو پینسی پزن پسی را کو دی نست پاست دیندار و خلکو پشن نو نو ما تا خود دیندار نه کاری دو اسی خاص نو نو ایده زرنه تا خبری نو زود داویم ولی ایده زرنه سو خبری زه خو به ظاهر ته ګورم زمان زړه سره څه کار دی زړونو باندې خو هر شواله پوه دی زه خو ظاهر ته ګورم فیصله کوم یو سړی راغی مثال کې زما د لور رشته غواړي او ږیره او برید داسې صفا والي لکه شیشه او پینسي ځان پسې راکاږي او کپړې د تقوا لباس نه دی او په بد حال او او زه ورته وایم چې تا لور نه درکو نو څوک راته ده وایي ظلم دې وکړو کیدی شي زړه کې سي تقوای څه به خیلې دې خبرې سړی به وایي ښه سړی تاسې یې انکار وکړو زمونږ سواد کې یو پیرو نو د هغه ږیره نه وه د پیران میران د کوډګر موډګر چې څومره یي د اکثر خبی دینا خلقی چرسیان بنگیان دیر بکی زینا کر نو داگه گیره نو نو چا پوی چا تا اعتراض کرده داگه موریدانو تولوی لی چا لگه داست ناشتا پیر ده چی گیره نیشتی وی اگو تو چی غلش تبا بشی ده ده گیره شتی با منتنه کر من گنانگارو تره ده گیره نخ کر خمانز موز باقه نکو ویده هر منزل حرم تزی دا غټ سړی دی د ده سره دا نه ښایي چې دی مونږ ګنانګارو سړی ته په دې وړو وړو جوماتونو کې ولاړ حرم ته هلته منزل ځي نو اوس دا د دې پیر صاحب دا قاعده دې تطبیق کړه بیا خو سوچه مزې شو چا ته به څه نه وایي ځکه چې هر څه کېږي خو مونږ ته مونږ ته نه ښکاري زه خو ظاهر ته وګورم چې دا سړی چې راغلی رشته غواړي د دې شکل ته وګوره د دې خبرو ته وګوره د دې ناستې پاستې ته وګوره د دې کردار ته وګوره د کلي په منځ کې د خلکو نه تپوس وکړه دا سړی څنګه دی نو چې ایمان صرف د زړه خبره شي او ظاهره کې نه ښکاري نو بیا خو د کلیوالو هم نه دي خبر بیا دې کلیوال خبر دي نه دي ځکه چې هلته خبره دي ځوان صرف زړه پورې خاص کړي زه دا منمه دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی ده چې ایمان دلته دی دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی ده خو هلته حدیث کې دام دی صرف سړی د حدیث یو ټوټه نه رانیسي ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم یا اجسادكم الله ستاسو شکلونو بدنونو مالونو ته نه ګوري ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم الله ستاسو زړونو ته ګوري او اعمالو ته ګوري عمل ورسره دی الله صرف دا نه دی ویلي چې زه صرف زړه ته ګورم یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې الله صرف زړه ته ګوري نه الله زړه ته ګوري ورسره عمل ته هم ګوري معنی دا چې زړه دې برابر او عمل به دې برابر او چې څه دن نه وي نو هغه بهر ښکاري ستا ایمان چې په زړه کې دی په تا یې دومره اثر ونه کړو چې ته ګیره پرې پتہ ای دوم را سر ونه کو اے زنانه چی تا پڑده ہو کی اے تا سنگ دا داوی که چی ایمان صرف پزڑا کے بکار تا پڑده دا زرم دا پڑده دا بدنم دا او پڑده دا نخ دا ایمان صرف دا زنانه ندا دا دی کورنه دا او نخه دا غوی دا غیرت تا نخه دا غوی دا درنواری دا اللہ رب العزت سورة الاحزاب کی دا خبر کردی دا چه اے پیغمبر دی خپلو بیبیانو تو ہوئے دی خپلو لونو تو ہوئے او دی مؤمنانو دی خزو تو ہوئے چه دوی دی پزان بانی غڑی غڑی سادری روا چه ذالک ادنا ایو عرفنا فلا یؤذین دی سر با دوی او پیجن دلیشی او پیجندلی شي دې کې مفسرین وړي خبرې کړي چې دې سمانه چې دا او پیجندلی شي خو یو ډېر خوري خبرې چې زړه ته کوزي یا غدا
وی د دې معنی ده چې دې سره به دوی وپېژندلی شي چې دا د درنې کورنۍ زنانه ده، نو څوک به تنګۍ رتنګۍ نه په لاره کوڅه کې بازار کې به څوک نه رتنګۍ. او دا خو دقه شان دي، کومې زنانه چې ښایسته پرده کړي د چا مجال سره چې ورته وګوري، دا چې ګرځي را ګرځي دا لکان په چا پسې د بېدینه فاسقان فاجران دا هم پاکه زنانه پسې ګرځي چې هغه ښکاري چې دا راوتې دی له ده او یا د سپکې کورنۍ ده او یا د داسې کورنۍ ده چې هغوی بغیرت نه کوي، بس دای پرې ښودې دی چې څه کوي کوه. نو شریعت خو دا وایي چې پرېږده ژوندۍ زنانه، چې مړه شي هم د پړدې به یې خیال کې. نو زنانه دپاره پنځه کفنه د دې طریقه هغه دا ده، دې طریقه بیا د نارینه نه جدا ده. که چېرته څوک د هغه علماو په قول عمل کوي چې درې کفنه دي او درې کپړې دي، نو بیا خو صحیح شو. هغو بیا خبره واضحه ده څنګه چې نارینه له کفن ورکوي دغه شان زنانه طریقه ده. که څوک پنځه کې ورکوي او دا غوره طریقه ده او د اکثرو علماو دغه قول دی، نو بیا به یوه کپړه اولنۍ هغه به د زنانه د عورت نه ګیر چاپېره تاویږي، دویمه کپړه به د دې کمیسي، او درېمه کپړه هغه ده چې هغه به د ویښتو د سر د مرۍ نه ګیر چاپېره تاویږي. دا درې کپړې شو، او دوه کپړې به عامې ساده کپړې چې ټول بدن پټوي. نو د دې یوې د ښې طرف پر راوړي به د بل لګس بیا د بره اخرنۍ د هغې ښې طرف او بیا ګس او بیا باقي طریقه د قشان ده څنګه چې نارینه د کفن سره کېږي. او د کپړو په منځ کې خوشبو دا به زنانه دپاره هم استعمالېږي. دلته دا خبره زموږ نه هېره شوه، موږ غسل کې دا خبره ذکر کړې وه چې کومه کپړه چې د مړي په عورت باندې پرته وه لمده هغه لرې کړی شوه، په هغې کومه کپړه واچولی شوه وچا، که چې کفن شي نو دا کپړه به تې بیا څه شي، دا به تې لرې کړی شي که نه پاتې به شي، لرې به کړی شي. او دې کې تاسو ته ګناه نه شي چې څوک جواب نه راکوي، ځکه چې دا چې لیدلې نه دي. ځکه مونږ بار بار دا وایو چې دومره دین زده کړه چې ستا د ژوند خو به تېرېږي که نه، کومې مسلې چې ژوند کې راپېښېږي چې هغې باندې خو پوهې که نه. که یو سړی دا وایي چې مړه زه اوس د ځان نه غټ عالم خو نشم جوړولی او دا به دا کتابونه یادول او دا حدیثونه یادول او دا ایتونه یادول، هغه مه کوه. تا ته څوک دومره نه وایي دومره جوور لاړ شه، خو دومره خو ځان پوهه که نه چې دا ژوند خو دې پرې روان وي که نه. ضروری مسائل روزمره مسائل دا خو پوه که ځان کنه، منزه په مسلو ځان پوه که، د اودس په مسلو ځان پوه که، د غم خادی په مسلو ځان پوه که، د جنازې په مسایلو ځان پوه که، د غسل او د کفن او د دفن په مسایلو ځان پوه که. دا خو په جون کې هغه مسلې دي چې وخت هم نه دی معلوم کله راپېښېږي، کله ستا پلار مري، کله دې مور مري، کله دې رور مري، کله دې ښځه مري، کله به دې بچی مري، کله دې ملګری مري، کله دې کلیوال مري، تا ته څه پته. معاملات د بی باز مسایل چې په مخه راپېښېږي دا خو یې زده که کنه، نو دومره دین خو یې زده که چې را جون خو دې په روان وي چې را جون ورته ولاړ نه وي کنه. نو چې کله په دې مسلو پوهه وي بیا به عمل وکړي. دا د کفن طریقه ده. نور مسلې په دې روانو حدیثونو کې روان دي. د هغې نه بعد حدیث دی د جابر رضی الله عنه، وعن جابر رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، جابر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، اذا کفن احدکم اخاه فلیحسن کفنه، په تاسو کې چې څوک خپل ورور له کفن ورکوي نو ښایسته کفن دی ولی ورکوي په ښایسته طریقې سره. دا حدیث امام مسلم راوړی. اصل کې دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو موقع باندې کړې وه، صحابه کرام یو کس له کفن ورکړې وه او هغه کفن هغه کپړه ډېره انتهایي کمزوري کپړه وه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم که څوک کفن ورکوي نو په ښایسته طریقې سره یې ورکوئ. دلته څه معنی چې کفن ورکوه په ښایسته طریقې سره؟ نو ښایسته کفن څه دی؟ هغه دا دی سپین رنګي سنت مطابق کفن ورکړی شي او دا کپڑے نڈی رگرانی ہونا نا ارزانی ایسی پالتوی کپڑے بم نرہ اوڑا ایسی او نا دگت زورت تے اسراف تا بازو تا دیتیم که مڑے خوک شی
زبو خپل پلار له قیمتي کپڑا راوړم میچا غریب ژوند دی تاوله دوی ولې نه راوړل تاوله د نظر چشمی ولې نه جوړول تاوله باغ ټیم کې خسته کپڑے ولې نه اغست تاوله خسته په زار جامه ولې نه اغست تا دا خیل ولې نه ساتو تا دا ته پوس ولې نه کو تاوله خرچه ولې نه ورکول دا دې څه قسمه خلق د دوی سره صرف غم د ریاکاری دي چې خلق ویني چې مې پلار له قیمتي کفن راوړ امور له قیمتي کفن راوړ غریب پیسه کې اوغاسې مې دنیا را ده اوس دې ټیم کې به دې راونخلي نو د پلار د قبر نه به تاویږي را تاویږي او کله به پې قیمتي خزې لګي او کله به پې روخام لګي او کله به پې سیمټ اړی مخکې چرته وي ته دی چې ژوندی او کمزي کوي نو د ادم د بچو ناشنه ذهن دی چې مړ شوي قیمتي به شي دومره کسانو به په وګوره اوچت کړی دا کټ چې موقع چاته نه میلاویږي میلاویږي موقع نه میلاویږي ولې وجي دا مړ لی غریب دی چې ژوندی او بار بار په ژوند کې راولیدو مسلې وتوی په هغه ټیم کې ته سوری نه اوچت په ده قرضې وي ته ورسره ولاړ وي دی بیمار و ته ورسره ولاړ وي د ته د کور مسله وتا یې تپوس کړی و د ده مزدوري نه وه تا له مزدوري کتلې وه د ده په کور کې د رزق درک نه لګي و تا ورځې ته ډوډۍ راوړې وه د ده کور والا بیمار وه تا یې تپوس کړی و د ته دا مسله وه دا وه دا وه دا وه ته ورسره ولاړ وي خو چې مړ شي دومره قیمتي شي چې بیا ور هغه کټ ته د اوږې ورکولو ځای نه میلاویږي دومره قیمتي شي نو دغه شان دي بازو ته د خپل مور پلار دغه ټیم کې بیا ډېر قیمتي شي او ښځه چې ژوندی یې غریبه په والي ولې بېخ بنیاد ویستی د سره ولې تپوس نه یې کړی د سختو ژونه یې غریبې تېر کړی خو چې مړه شي بیا به د قبر نه تاوي او کله به یو شی وراچي او کله به ګولونه وراچي دا کارونه چې څوک کوي اکثر د دې خلکو مقصد هغه دقې چې دا خلک به څه وایي بس د قضی پورې خبره نور اخوه د زړه کې څه شتي نه او دا به چې دا خلک به څه وایي چې پلار یې وه ښځه یې وه مور یې وه ورور یې وه کفن کې اسراف ته ضرورت نشته او نه داسې کفن چې بالکل اوس داسې نه ده په کار چې سړی لاړ شي هسې پالتو کپڑه په 100 روپۍ راوړي داسې نه ده په کار